د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې پخوانی لوبډل مشر د ګلبدین نایب د زړه خبره ملګرو تر پای سره پاتې شي. دغه خبره د حقیقت او پټې خبره خمخار سره واوري او دغه ویډیو ضرور لایک ترسو ټول د کرکټ مینوال له دغه خبرو خبر شي. په نړیوال جام کې د افغانستان ورسته لوبه له ویسټ انډیز سره وه چې د ویسټ انډیز په ګټه پای ته ورسېده. له دغه سیالۍ وروسته ګلبدین زیات خوشینه خبرې ناستې ته راغی او د خبریالانو پوښتنو ته یې ځوابونه وویل. ما هم ترې څو پوښتنې وکړې. زما یوه پوښتنه دا وه چې ولې مو له نړیوال جام تش لاس هیواد ته ستنېږئ او ولس ته مو ځواب څه دی؟ ګلبدین نایب زما د دغې پوښتنې په ځواب کې د خپل زړه یو څو خبرې په خبري ناسته کې وکړې، خو نوره کیسه یې راته له ناستې وروسته په یو وکړه. نایب وویل په ټولو سیالیو کې لوبډله په دوو ډلو ویشل شوې وه او زیاتره لوبغاړو له زړه نه لوبه نه کوله. زموږ یو شمېر هغو لوبغاړو چې موږ پرې زیات حساب کوو له هرې ماتې وروسته به یې د خفګان پر ځای خندګانې کولې. نایب وویل په لوبغالي کې هم راسره زیاته مرسته نه کوله چې د بالینګ لپاره به مې راوغوښت، زما خبرو ته به یې خاص غوږ نه نیوه او حتی زما لور ته به یې نه کتل. نایب زیاته کړه چې زه په ټولو سیالیو کې تر سخت فشار لاندې وم، خو بیا مې هم حوصله ونه بایلله او د بریا لپاره مې سخت کوښښ کوو. له نایب نه مې دا هم وپوښتل چې پرته له تا نور لوبغاړي ولې خبرو ناستې ته نه راځي. هغې راته په ځواب کې وویل ټولو ته مې وویل خو زموږ مشران او نامتو لوبغاړو په خپله نه غوښتل چې رسنیو سره خبرې وکړي. په نړیوال جام کې د ملي لوبډلې لوبډل مشر دا ژمنه هم راسره وکړه چې که لوبډل مشر پاتې شو نو له ځینو سره به پوره حساب کتاب وکړي او د فټنس له یو ټیسټ کې به پاتې کسان په هیڅ صورت ملي لوبډلې ته پرېنږدي. خو څو ورځې مخکې کله چې راشد خان د ملي لوبډلې د دریو فارمټونو لپاره لوبډل مشر او اصغر افغاني مرستیال لوبډل مشر وټاکل شو، ګلبدین نایب زما په ګډون څو خبریالانو ته وویل چې تاسو انتظار وکړئ، زه راځم خبري کنفرانس ورکوم او غواړم ډېرې نویلې خبرې وکړم. خو ګلبدین نایب ته چا اجازه ورنه کړه او ټولې نویلې خبرې همداسې پاتې شوې. خو د ولسمشر له سرکار فضل محمود فضلی سره د ګلبدین نایب له وروستۍ ناستې داسې ښکاري چې هغه آرام ناست دی. ملګرو، لا یاران ټیوی یوټیوب چینل سره اوسئ، نور خبرې هم لرو، هغه به په نورو ویډیوګانو کې له تاسو سره شریکې کړو. البته باید یادونه وکړو چې دغه خبرې د ازادۍ راډیو له خبریال سره ترسره شوې وې. تر بیا ښې شوې.